پیر صاحب خو ما ډېر صفتو که حالانکه دا هر څه دکې په خپله موجود دي خو بهرحال د منګا پښتو ادبي جرګې ډېره مننه کوم د بوستان الدین صاحب چې هغې موږ له دعوت راکړ او ورسره د دې ملګرو چې هغې دونه تکلیف کړی دی او دا شاعران په خپله شیشه باندې راولي د زړه قرار چې دا زما مخې ته غالبا د دې مایک پروت دی کیمره لګېدلې عامر قرار صاحب د دې هم شکریا ادا کوم او سلام ورته پیش کوم چې دې د شاعران راخلي او خلکو ته مخاطب کوي او بل ملګری دی زاړه یادونه چې د ارماني صاحب په قیادت کې چلیږي حمید وهاب صاحب بهرحال دلته موږ سره د همنوا پښتو ادبي جرګې صدر جناب نثار صاحب چې هغه ډېر ښکلې زه ورته ثاني بابا یې چاربې ته ویم او ستاسو سره منګا الحمدلله ډېر تکړه خلک دي نو زه خو شاعري دونه نه پوهېږم خو مجروح صاحب دا به ویم چې مینه درد ورکړي خواږه هم ورکوي مینه درد ورکړي خواږه هم ورکوي سړی دړمن کی خو زړه هم ورکوي او مینه داغ نه دی د رڼا د تیاري مینه داغ نه دی د رڼا د تیاري رڼا په توره تیاره هم ورکوي او مینه اصلي ژوندون د دوه جهانو مینه اصلي ژوندون د دوه جهانو درس د ښه ژوندانه هم ورکوي او تهمت د مینې چې په چا ولګي تهمت د مینې چې په چا ولګي نو ډاډ ورله ډېر پښتانه هم ورکوي او خانسید شاهده مینه اور او لمبې خانسید شاهده مینه اور او لمبې د دیدن یخې اوبه هم ورکوي او دا یو دوه شعر په ترنم کې ویم چونکې ترنم زما دونه مزیدار نه دی ای پروردگارا یو جانان میں در نغوخت دے ای پروردگارا یو جانان میں در نغوخت دے سمدڑ قرار دڑ درمان میں در نغوخت دے سمدڑ قرار دزڑ درمان میں در نغوخت دے لارچ د پنځل لسو صدو به پيو پلکشي لارچ د پنځل لسو صدو به پيو پلکشي نو داسې کلک یقین مضبوط ایمان میں در نغوخت دے کچا نګری دي نه لګول نو لاس پلکول داسې کلک یقین مضبوط ایمان میں در نغوخت دے سم د زړه قرار د زړه درمان میں در نغوخت دے سم د زړه قرار د زړه درمان میں در نغوخت دے سم د زړه قرار د زړه درمان میں در نغوخت دے او پښه ټیټ چې د باطل په مخ کې نشلو خدای مې ټیټ چې د باطل په مخ کې نشلو خدای مې نو داسې اوچت سره اوچت شان مې در نغوخت دی داسې اوچت سره اوچت داسې اوچت سره اوچت شان مې در نغوخت دی سمدړ قرار تړ درمان مې در نغوخت دی هغه چې غمونه پکې ښه په خوشحاله تېروم قیوم آزاد سے زوینو خدما خال د ما نه وي هغه چې غمونه پکې ښه په خوشحاله تېروم نو بیل د بې درد یو بیل جهان مې در نغوخت دی سمدړ قرار تړ درمان مې در نغوخت دی تړ مې اوښکې چې د سترګو ملغلرې شي تړ مې اوښکې چې د سترګو ملغلرې شي بس د داسې اوښکو یو باران مې در نغوخت دی سمدړ قرار دړ درمان مې در نغوخت دی وی چې شرابونه او ساقیان مې خانه ګرموي
وی چې شرابونه او ساکیان می خانه ګرموي نو دغه د خان سید شاید ارمان می در نغوخت دی در قرار دغه درمان می در نغوخت دی او دې ظلمو ته یو د شعر ویما منم چې جانان ماتا سپیلنی لوګي کوي منم چې جانان ماتا سپیلنی لوګي کوي خو خپل ځان ته پدې چل زما ځواني لوګي کوي خپل ځان ته پدې چل زما ځواني لوګي کوي منم چې جانان ماتا سپیلنی لوګي کوي سری شونډې سکروټي تور سترګې مچ مردي سری شونډې سکروټي تور سترګې مچ مردي سپن لک زما زړه طوفاني لوګي کوي سپن لک زما زړه طوفاني لوګي کوي نو خپل ځان ته پدې چل زما ځواني لوګي کوي منم چې جانان ماتا سپیلنی لوګي کوي او دا لګشان مسکای په مجمر کې ور تازه کی چې وخاندي نو سم ور لګي دا لګشان مسکای په مجمر کې ور تازه کی نو بشار ګرځېدل سلطان لوګي کوي بشار ګرځېدل سلطانی لوګي کوي خپل ځان ته پدې چل زما ځواني لوګي کوي وای منم چې جانان ماتا سپیلنی لوګي کوي منم چې جانان ماتا سپیلنی لوګي کوي رڼا د ښکلي حسن رانه هر یو څیز هیر کړي رڼا د ښکلي حسن رانه هر یو څیز هیر کړي دوروان کندر وجود می ودانی لوګي کوي